یا روایم چې خدای خودی عزت وکړه او په دې خاطر چې دې خوب باندې راضي کړم. قدرمنو دوستانو خپرونه هم شلنده دوستانو بس نو خوب راغلی دی صاحبانو تاسو به ووایي څنګه په رسمي اداره کې خوب درغلی دی. وایم د ځینې ځینې د غټخېټې رئیسان نه دي صاحبانو ډېر عادت مې اخیستی دی. هر وخت چې دفتر ته راشم بس نو بس خوب مې زنګوي. وایم لږ خوب مې کړی وای ځکه کاروبار خو بغیر دغه نه هم چلن دی. ښه قدرمنو دوستانو ډېر خوشحاله شوم چې بیا په دغه خپرونه چې ښه پوهېږم خو نه پوهېږم له خیر سره درته چلن کوو او درته چمتو کړي د زموږ همکاران بیا راحضر شوي دي تاسو ته په زړه پورې ښایسته خپرونه وچلوي او تاسې وګورئ. قدرمنو دوستانو دا خپرونه تر پایه زموږ سره وګورئ په دې هیله چې خوند تر واخلئ. دغه خپرونه کې به له خیر سره مشاعره وي او بل سوړمیز دی که سوړ بحث صاحبانو ډېر کارمندان راغلي دي هر ځای نه د هر ریاست نه یې راجلب کړي دي. دلته یو شانداره میز دی صاحب د هر ریاست کارمندان او مسؤلدار راغلي دي تاسو ته به په خپل مسؤلیت وغږېږي چې تاسو څومره مسؤلیت لرئ څومره خوسته کار کړی دی او څومره کار به کېدی او څومره به وشي. قدرمنو دوستانو دا خپرونه وګورئ تر پایه زموږ سره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو او د رادیو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ښه پیغام خو نه پیغام د خبرونې سره ځای ټول ملګری ستاسو درنه خدمت حاضر شوی. دا ځل مو په دې خبرونه کې سوړ بحث چمتو کړی دی. هغه به تاسو ته وړاندې کوو دوستانو. په دې کې د معارف ښاروالۍ اطلاعات او فرهنګ سیاتامې او یو قومي مشر هم رابللی دی. دوی به تاسو ته خپل فعالیتونه په ډاګه کوي چې دوی په دومره وخت کې چې دوی ته وظیفې ورسپارل شوي دي دوی څه ترسره کړي دي. زه خپلو خبرو ته ډېر ادامه نه ورکوم. راځم د دوی نه سراسر په اصطلاح پوښتنې کوم. دوی به تاسو ته خپل فعالیتونه او کارکردګي چې څه یې کړي دي هغه به تاسو ته وړاندې کوي تاسو به په ډاګه کوي. مخکې د مخکې اعظم د معارف یو تن کارکوونکي ته د هغه نه پوښتنه کوم چې تاسو په دې خپل د وظیفې په مهال باندې چې کله په وظیفه باندې مقرر شوي تاسو څه کړي دي ولس ته د خاورې ته مننه. که زه ووایم په دا دیارلسو کلونو کې موږ معارف ته ډېر خدمت کړی ده. خدمت هم دغه ده چې مونږ تر دوه کاله پورې یا دوه کاله مخته مونږ ته غوړي بسکټ رکول کېدلو خو زموږ مامورینو چې اوس هغه غوړي بسکټ بیا دوی خپله موټرو کې به خرڅول د چا سره بیا خبرې کړلې. مری مو د دوه کاله بیا هم بیرته په سټره روان ده. وجه هم دغه ده چې خطر کې مو په دې کړي ده چې یو مو شاګردان د ښوونځي نه وبسلو او بله خبره یې دغه ده چې دلته مونږ د هغه کومو مامورین چې وو د مونږ کوم مسؤول کسان چې وو د هغې په ټرکونو ټرکونو په بستونو په مزګو بسکټ غوړي خرڅ کړو. موږ ځان مامورین کړل ځان د پاره موټری واخیستې ځان د پاره مارکیټونه او نمبرې واخیستې. نو په دې کې موږ ډېر ترقی په دې کړی چې د خپل شخصي جوب د پاره موږ کړی دا یعنی هغه شاګردان چې د مکتبونو ته راتلل غوي فقط د بسکټ او غوړي د پاره راتلل کا نور هم څه نظر کې ورته نیول شي او درس هم ورکول کېدو. نه درس ورکول کېدو خو دلته خبره په دې کې و چې دا یو روغ دکړلو. نو کله چې روغ دکړلو ته کوم خلکو چې ورکولو دا برابر دي مسول کسانو به خرڅولو. نو الته زده کوونکي نه امید شول به هیڅ دکړي سي پرېخوي. اوس مو د دوه کالونو کې ماره بیا هم په سټر روان ده. یو خبره او بس هم دومره به خانو بل خبره تا کوله خبره دې کا یاد نه نه وته لی بیا زه درته پر کوم چې اوس ستوند نور هم شتا ستوند شتا کوم په ستوند زو ماجی کنه نور کوم مرګلی معلومات په ورګي ور به کې بیا به ورسته زه بیا خپل معلومات نور هم په دې سره بیا وګرځي سيد سما دا ګرځي اته مننه ګران تاسو د معلوماتو نه راځو د خبرې یو تن کارمنتا کارمنت سره تاسو خیر اخلاص وای ستوري مشه په خیر راغله تاسو به خپل کارونه په اړه موږ تاسو معلومات اوریدونکو اوریدونکو تاسو معلومات ورکړي. بس ډیره مننه کوم ازادي خوش تلویزیون لیدونکو او د رادیو اوریدونکو سلامونه نګه هیله وړاندې کوم. د تاسو سوال په جواب کې باید زده دومره وایم چې په خوست کې خروالی چې د ډیر په چټک کارونو باندې اخته ده او مخکې اعلانونه تیر شول د خوست د رادیو او د تلویزیون د نورو میډیاونه چې د خوست خر به په 2015 کال کې وانه مونږ نه نو دا رښتیا خبر دی وانه مونږ بخه مخې بخنه ډیره غواړم. نو زه په اخته ما چې دغه قراردادونه جدي خلکو ته مې ورکړی دي له خیر سره په دغه باندې کار وکم چې د خوست کار د 15 کال رانه تیر نشي او کله چې 16 کال ته رسیدي د خوست کار نه وانه مونږ جوړ کړم. تاسو د
2015 کال ته اشاره وکړه اوس په خو 1400 نوې ام کال ده 2015 ته چرسی کی خو خامہ خامہ نو د دینه داسې خار جوړی کی چې هغه په نړیواله کچه په سټانډرډونو معیارونو باندې پوره خار وکړي صحیح به دغه سیده چې د کوم رپټونه چې تیریږي 2015 صحیح خبره ده خو دغه د وخت نیسی مشکلات شته بعضی مشکلات دلته دغه سیدی کنه چې هغه کوم قراردادونه چاته ورکمه خېټه ګری دلته نه راځي صحیح به چې هغه کوم کار وکړي نو خامہ خې اوس وخت به ونیسی ډیر وخت نه نیسی ان شاء الله چې د نورو خارونو سره وانه مونې یو شل کله 25 کله وخت به ونیسی ډیر وخت نه نیسی او بل خبره ده چې تاسو هغه چټلې چې دلته تلوي یا د لاندې ځای کې اوس خو خېدي لږ مچان هم راځي چې ویدي دلته مونږ هم پازاب شوی یو د لاندې ځای کې چې تاسو کله کوم وخت کې چټلې تلولې ورتولې مو اوس خو د خدای قدر سره وکی باندې کوم کړې خاص د نورو وچ خوړ ته دی خو ته وړي د دې لږ څه شایده او خوړ ته نه وړي دا شمول ته ولې نه وړي دا د متون خوړ ته ولې نه وړي چې دا وبې ځان سره کوزي یو سی ای ورور وایم چې خبره د غوږ نشي کنه دلته نه پویږو مونږ دلته په مزغو کې دلته په کپړې کې مزګ نشته او دا غ مواد چې دلته مونږ تل نه کو او خوړ ته ورسو دا کچیرته دا وبې راشي خدا خو ګوندی هوا ته وړي ګوندی هوا ته چی شل ته پیاز ګندنه ملي سرخک ټول باندې دغه ناراضي په مونږ باندې به خرڅوي او دا مواد چې دلته تر شي په دې ځمکه کې نه نوځي دلته به ګلان راش نشي نو او بابا ا دې ګیانو بابا مډر خوږي ولې خیر سره دا ټول مواد بیرته اسلاکی او بیرته په ځمکه کې راش نه ډیر زیاته مننه راځو د اطلاعاتو او کلتور ریاست کارګون کیتا تاسو هم خره خلاصو ګران تاسو د خپل فعالیتونو په اړه لیدونکو او اوریدونکو ته معلومات ورکړئ نو مهرباني به وي ډیر مننه کتا سمون ته په خپل وار سره د پښتني وار مراور رسولو منخه ډیر خدمتونه کړې دي قربان دي شوم ځکه چې دا لوهې خیر د کګاډي وډی دي پروا نه لري که په هر ژبه لیکل شوی دي هیڅ پروا نه کوي ګډ وډ لیکل شوی ملای لیک دوت خطاوي لري هیڅ پروا نه لري ځکه خلک خوشاله دي کنه من خلک خوشاله ساتو خلکو ته مونږ تکلیف نه ورکو خپکوي نه هر رقم لوهې چې لیکل د مونږ باندې غرض نه لرو او بل خبره دا ده د لرغونی شایان چې په کوم ځایونو کې خوندی خښوی دي کنه په خوا وختونو کې یعنی لرغون تو تاریخ لري ډیر په خوني شایان دي نو دا د دې لاندو لاندو کې وایي چې ما دا خبره نو دا چې په وخت کم ده خدای چې په خپل ځای باندې خې دي خدا چې دلته مونږ راوړی و دلته کې تو خلکو ته یو خې په موزیم کې کې تو خو خلک خیماته یې کنه او بیا به چیرته را نغلا کې یو به شي خدي چلته خوندی خې دي لرغونی شایان او بل ده چې هر څومره چپکیږي پروا نه لرو مجالې احبرونه هر څه چې چپکیږي کسبتوي او کسب نه وي کسبتوي او کسب نه وي چپکی لیکي هیڅ پروا نه نشته هر څه یې لیکل ځکه چې دا کچوکی لولې او کنیل ولې د مخ نه تیری کې پروا نه نشته خلکو زلوبې کې خرڅې کنه خدایو زیاته مننه تاسو د معلوماتو نن ډیره زیاته مننه راځو د صحت امنیت تن کار کوونکو ته دوستانو تاسو ته خراب لاسو ډیره زیاته مننه چې موږ تم وخت را کړی دی دلته حاضر شوی ګران تاسو د خپل فعالیتونو په اړه لیدونکو او اوریدونکو ته معلومات ورکړي مننه کوم اول خو تاسو ټول ویلونه ته خراب لاست وایم بیا په زومره وایم چې په عموم کې د صحت امنیت مشکلات شدي سونه شدي هر چاته پاته معلومات ورته لګيږي اول خبره ده چې موږ سي تامه هر وخت کوشش کړی دی چې په خار کې پټیم تیر تو کې د دینونی سو موږ خپل کې خیر موږ خپل شپخانه جوړ کړی دی البته موږ ځای په ځای کو د خدمتونو در لاسته راوړل موږ راوړی دی موږ په خار کې چې کومه داسې چټلې په نظر راځي خروالې تم راپور ورکړی دی چې تاسو به موږ ته راپور راوړی موخه اوس زدا سي نشم ویلای تاسو ته چې کوم خدمتونه چې دی هغه تاسو ته پدای کوم ځکه مخ کې یو مشکلات شته چې تر اوسه ما د سایتامې یو رئیس نه ولید مطلب یې څه ده مطلب یې دا ده چې موخه په یو ټیم کې 15 سرپرستو زه خپل تللم کابل ته ما یو بل سرپرست پری خو دوه هغه بل پری خو دلای چې خبر شوم 15 ته رسیدلی نو سره زنه ستونزې مشکلات به وي موږ لا ستاره وړنې ډېرې لږ ډېر زیات مننه تاسو هم مشر صاحب تاسو په خپلو کارونو کې څنګه په استلا واضح سرګند او ابتکار لرونکي پرمختګ کوونکي څنګه دا کارونه تاسو سره کړی دي بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول خو تاسو ته خرغ لاس وایو لیدونکو او ریدونکو ته زړه له تل نه کې خله خو احترامات وړاندې کوم رزم تاسو ته پښتني په جواب کې زه باید دومره وایم چې
تاسو ته بهتره معلومه ده چې مشران یا ملکان د یو کلي دپاره خامخا یو څه دومره کار کوي چې د هغې په واسطه باندې دا کلي د قومونه قرار وي که نه د چا په منځ کې په مابین کې کومه معامله چې راځي دا معامله له منځه وړي. خو متاسفانه به ووایم چې نن سبا بعضې داسې ملګري زه لرم په د مشرانو کې چې که زه ډېر کوشش وکړم ډېر کوشش چې د معامله د موضوع یوه ښې طرف ته یوه ښه اړخ ته واړوم هغه مشران چې کوم دي هغه بعضې هغه په دې معامله کې دې دپاره ګوتې وایي چې دې جوبونه خالي نه شي. ښه قدرمنو دوستانو تاسو خو د ده خبرې ولیدې. زه فکر کوم د ټولو خو یو څه اندازه خبرې مثبتې ښې وې او څه رښتیا یې وویل. خو ده خبره ټوله په ځان باندې تمامه کړه او ځان یې پاک ثابت کړه. نه پوهېږم چې رښتیا دا یې دومره پاک سړی دی او که ښه په هر صورت راځو بېرته د نورو ملګرو ته. ښه نو راته لوېږم ښه ستاسو څه نا څه خبرې پاتې وي. بله د معرف ریاست د یو کارمند په توګه بله تاسو نورې کومې لاسته راوړنې لرئ چې لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کړئ؟ ډېره مننه. زمونږ لاسته راوړنې خو اکثره دغه دي چې مونږ د 50 کلونو په لیسو کې مدیران ټکلي دي خو تر اوسه پورې یو هم منفي ارزیبي شوی نه ده. ټول مثبت ارزیبي دي. 50 کاله د چوکۍ د دوی میراثي دي. دا خپله تاسو یو خدمت یو پرمختګ نه بلئ؟ بلکل یو پرمختګ ده که بیا کوم یو مدیر د مضرورت له مخې بل کوم ارګان ته ځي لوړو مقاماتو لوړو بستونو ته ځي هلته مغې په ځای یو کال نه دوه کلونو پورې یو مدیر سرپرست ټاکله کېږي. دا یو په دویم قدم کې دوه ډوله امتحانونه اخیستل کېږي چې یو تحریري دي بل تکریري دي. دا تحریري امتحانونه چې دي دا کې څلور سواله وي. په تحریري کې بیا په وبخی په تقریري کې شپږ وي او په تحریري کې څلور وي. دې دپاره زمینه دوی ته برابره شي مونږ ته برابره شي مدیران ته برابره شي چې هلته چې کله داور بریالي کې ځکه په تحریري کې چې څلور سواله حال کې څلوېښت نمره شوې پاتې د شپېته چې دی ورکړي دی په خپله دوی په قلم ورته ولیکي بیا ته دا کې څه وایي. او بله خبره دغه ده چې په د اوس څو کلونو کې دا د مشروطي کتابونه معرب ته راشي معرب ته د اړوندو ریاستونو ته یا شوبو ته راشي د مکاتبو نه. خو دلته بیا هم هغه څوک چې وسیطې لري همغه بیا هم که ناکام وي خنۍ کې شی وي بېرته څه شی بېرته بریالی شي خو عاجزان چې دي پاتې شي. نو دا د یو بل پرمختګ ده. او پاتې په حقو زخمانی که زه خبره وکړم حقو زخمانی ما چې وویل چې وروسته پاتې یو هغه سیمپونه چې کونځې کې وسیطه ده رسمي استاد چې نه وي دوی ویلو چې مونږ حقو زخمانه شو کړی مونږ ته لیخه دي وزارت معرف و وزارت معرف نه راغلې ده. خو مونږ چې کوم په زړه کې ښه خو کوم وسیطه وه په ډېرې بخنې سره تاسو مزاحمت مه جوړوئ په دې کې زمانه کړه ده. نو دلته په دې باندې چې دی چاغ پلان و وسیطه وه همغې خلکو زخمه بېرته ده. او څوک چې نه وو هغه خویان دي چې وایي چې تر اووه اتم سیم پورې چې همغه هم خویان دي په مغې کې زده کړې کړې هغه بېرته بیا په کورونو کې نستلې ځکه دلته داسې استادان یې معرفي شوي دي. مهرباني تاسو خپل پښتنه ته دا وایئ خو تاسو خپل مان کې سره واه او زم ته خدام کنه سیب د یو نیم خبره مزغور خپل فعالیت ته ادامه ورکړه. که سیب ما د پریتونه سیب خندي خو هر کې سیب ټولو وګړو پښتنه کولای شي د ځینې مارکیټانو ولنه د کوم مارکیټونه جوړ شي ډیر مننه ترې کوم. یو خدای خبره ده چې زمون خلک ډیر په دماغو کې کمزوري دي سیب ځکه چې وایي د پیدرونه یو رقم جوړ کړه اول وای چې لږې جیخ کړه بل وای چې لږې ټیټ کړه ما داسې پرېښي دي چې یو تمیر ته چې ورځي 15 متره دغه پیاده ټوټي بل ته چې ورځي 2 متره جیږي په دغه کې معنا پکې دا د جمناستیکارانو لپاره چې هغوی باید جمناستیک دلته زده کړي که نه همدلته خبره ده که نه چې خبره د غوږ نه نیسې انانسر صاحب وایم چې دا دې دپاره زموږ خلک چې کله ښار ته راشي او دېخوا دېخوا مارکیټونو په دغه کې شیشې لګېدلې دي او کله چې په دغه مارکیټ باندې تېرېږي دا شیشه کې چې خپل ځان وګوري صاحب بس نو
وایم چې نشکریږي او چې کله وګورځي ځان ته یې فکر چې داسې نه شي موټر مې وکړي دې دپاره ډېر مفید دی لارې ته متوجه وي بله خبره دغه ده صاحب چې دغه ځینې زورواکان چې دي صاحب دغه پیسې ګرمې ګرمې صاحب د چرګې او دغه پلوونه کورمې صاحب بس نو دغه د پیادرګونه ځکه چې پاتې دي صاحب کار لري ځکه چې لوحه که مونږ خطا کو غلطه کو دوی ډېره وګرځي مونږ بیا به دلته زه تاسو نه کوم رئیس محترم که تاسو دا ووایو تاسو دا ووایه زمونږ ټول شاګردان ستاسو د لاسه خراب شول مجلې ورته چاپ کړئ خلاصېږي تاسو د مجلو د لاسه په عریضه نه پوهېږي رئیس ورته ووایم کارمند ورته ووایم څه ورته ووایم د اطلاعاتو فرهنګ چې د نیوکه وکړه چې د یو ډاکټر داسې نوم لیکل او بالکل یې ردوم ولې ځکه یې ردوم چې ډاکټر هیڅ وخت غلطي نشي کولی دا په دې معنا چې دی هر وخت متوجه وي خپل هغه کومه وظیفه چې غلطي کړې ده دا اوس ما معنا دلته په تاسو ډاکټرۍ کښې هم مشکل کښې دي تاسو د سیمو په کلینیکونو کښې چې په ولسوالیو کښې دي یوه عادي ډاکټرې ته تاسو ډېر زره روپۍ ورکوئ هغه خلک چې وسیتې لري مغې دپاره تاسو خوراکي مواد ورکوئ نه ده کړې ډاکټر زړه زه ځکه نه بدوم چې ډاکټر که زړه عباد کړم سبا بیا ناروغ ته سمه محترم باندې دا نیوکه لرم چې دی په هغه شاګردانو کې غږېږي نن سبا
تعلیمی سطح ډیره په ټیټه درجه ډیره لوړه ده یو خو ډیره ټیټه ده ځکه ډیره په ټیټه درجه کې دا چې زه د خپلو بچیانو الماسیانو چې پوښتنه وکړم چې بچی وایه ها چې ته یو ولیکه دا هغه یو چې ورته وایي چې دوه ولیکه صبر صبر لوړه ده لوړه ده تعلیمي دا باز په ټیلیفون کې ستال واسه په ټیلیفون پوېږي ته په انټرنیټ ته پوېږي ستال واله زوی په انټرنیټ پوېږي په کمپیوټر نه پوېږي په کمپیوټر پیږي ټول د کمرې والا ټچ ټلیفونونه ورسره دي خپل ملک ما خوښ دی هغه د خپل ملګر یو بل نه زده کړي خبره دي ځینې مشرانو ته زموږ ماشومان په لیک او لوست نه پوهېږي مونږ پوښتنه کوو شور پکوي ما درته وویل چې تاسو چې غل مغل کوي خبره باندې نه پوهېږي بخښنه غواړم نن سر صاحب ملک صاحب نه زموږ تاسو ما دې فعالیتونه دي په اړه وایي خپل فعالیتونه ملک صاحب نه وختنه کوم او دامي ترسوال دی سیبه تاسو مشران چې اوس راوته زینی زینی دلته په کلیو باندې کلنجې جوړوي او خپل خېټه ګروي اخ نه خوري دا تاسو د حق دی یو شری پینځه روپۍ نه لري د پینځه روپۍ نه لري اته ورته وایي چې پینځه روپۍ نه لري پینځه روپۍ نه لري چې دا لاس پر اجازه کومه دا سیټه ما سیټه ته ورشه سیب ټول د وخت تیر تو کې هم دغه تا ګدامو یو ورځ یې کلب کې بل ورځ بیا دا خانه خلاص ګوره دا ته په لاس کې جنې ولې دا دې اسنی دا کارونه دې صبر وکړه صاحب زنه وایم دا کار د دونې دې کار د دونې دې خا د ته دې سروالې مسول استاد دا ټول د سره بیا وچو دا ستا کار بازار لګا دونې بازار لګا دونې ډک دی یالي دې چټلې د کثافات تاسو حق نه لرئ دې خیر بس کړئ مسولې بس کړئ مسولې بس خبره ته ټول په جنگ یا چولې دا راوونه سي چې خپل ما چې څه کړې دې یای چې موته دا وو کا جار د شمالنګ هو تکاسا موته دا وو کا جار د شمالنګ جوړا وی ور ور یار انا په پیګا مازه کا درمنه دې دنکی اوري دنکی خپېګم خو نه پیګم په دا خبرونه کې بیا شیرون رغول دي نوستی په دلای دلای کا خیر وی په مشاعران د پایل د تاکي تو سه انتظار نه را نوې ګډم دا سه نه چوي چې ګل بشره خان خو نه را څنګه تا کېږي چې دا شیرون زر زر کا خیر شیرین ارته وي اې د مشاعره په د اول سار کې کا خیر میږي تا کړه شاعر لري نوم تی شاعر د مخ کې نه څه را دو یا خلک په زړه کې ځلاري دا هر وخت دا شیرین لکې چې خالي نه وي په چال کې دلای وي ی دغه شاعر نوم د کا خیر وی شرشان ګل صاحب چې سوبارای نه دا خلق دار دی چې لګ دې خړ پړ وینی شیرونو باس نو یای چې ډوبه ولا میوا مو دې تبر گای چې وینی کون دې لګ لګ ارنا ورشي روغل شیرونو او د شیر مینا والو ډیر بخانه غولم سړی ماشای موسره یو شیر نه کای تو سي جزای چې دا شیر ډیر په مینا په محبت دی تا وایم شاید کا وار کیا
یای چی په 2015 کې با د خوست یو نمونه وی سره کونه به ټول جوړ وی په مثال دی اروپا وی یای چی خاروالی په تل لګیا وی چټلی به وری دی خارا کسه ورکو خاروالی په تل لګیا وی چټلی به وری دی خارا پیاده راو کې بوتا پرای نه وی پیاده راو به خصا پاوی کشویش گی گرواردی یای چی امال تا ضرورت تا پدرویغو نجوریگی کسی یه؟ امال تا ضرورت تا پدرویغو نجوریگی درش که لواخ نسی چی دی نور ولایتونوس را جوراوی یای چی این چی را که دیدی یکی لانی بزرگانی بود کسی بارتو این چی را که دیدی یکی لانی بزرگانی بود در زین رئیسون نخپکیگی پوی لان دی تا اختاری یای چی در زین ملوکون در سی خوشوال که تکترون کسی بارتو خویگم نه در زین ملوکون در خوشوال که تکترون دیر ویر تا خشولوی چی پو پردی کور که لنجاوی اگه تشویش که که وای تشویش که وای بلک سپنگی دایم یای چی شخصی لسیش وی جوری تش دی نوم دی لورا والا کسی ورکیو شخصی لسیش وی جوری تش دی نوم دی لورا وال شگردونی دستش والا والا که لیب تیز داوی نسی دیره ما نانا کرتا سینا خده خده عمر زیاد کرنو سرسنگوالا هنو خخ دی کروندو یلی خوالا شیرو فرسی که دیر خوالا باید فرسی آزده کرد که نی توسی که دایا که نوی ویایی چه جنکه شناشوه خاندونا تکسا جنکه شناشوه خاندونا چه بچه میر یک زیر خوکوڑی بر کردی ما سر تینگه گئی ما مشور ما وی ما که خدای تا وکسی نیه ما دل یک نیه ما خبیاز بخنا گوڑا ما ننادنا کم چه توزی مت آدم را قدر ایزاد رو که وی یس که خیر ویه شد شم گلن دیرا ما ننا کم چه توزی تای دخ کلای شیر در او رو واکین وزن که و یود سب کیوی شر و لی لڑکی پرخی جنا گونده کرا بخنا زا گوڑم چار چای ویلی وی خود دا که خیر وی خوری پر کردی و یس که خیر وی میگیو داس شایر لری چه کتابی نای که خیری پو زرهاو چپ شوی دی رو غولی دی بزرگ تا یه و پیرامون ندال دلائی ویلی چه وی راسم نزا چه بزرگ تا وی رسگم خال کس را چیر کردی وی وڑی وی یورا بی که خیری دای وامیاش پو بزرگ که وی تیرا اوما چه دای دک توب زلوستار رو ما یه دیگه شایر نوم دای گرزین دای سایل علیکم د سلام ستړای ما چې جوړې شایې تکړای چې ژوندای مې ولې ماشاءالله چې خدای کوټه پیدا دله کاغات چې خدای کو وطن یې جوړیږي ان شاء الله ګوندای صاحب شایرون ډیر پوت دي لک زر زر ویاله خو بیا مو سره کدا سلاندا غو د شه د وچ پیسې راټه خوښې دې رخ سړای خاتو کوي پیسې راټه خوښې دې رخ سړای خاتو کوي دالا د ایس خو پرېښ دا بړانای خاتو کوي وچه دا زن از زن خال خویمون پا پیسه خرس کن سوش پا وکا دا زن از زن خال خویمون پا پیسه خرس کن اکل بلخ تا کس علیوانای خطو کمی علاج گون پا پیسه دا دکترون دا علاج نکو سوش پا وکا علاج گون پا پیسه دا دکترون دا علاج نکو پا خپل سردویه کلا مرگای خطو کمی وچه چاپ طرف تا یه شیوی چه زنه تعمیر نشدیوی چه چلا صاحب سوچ پا وکا بکران دا وچه چاپ طرف تا یه شیوی چه زنه تعمیر نشدیوی دی واجه نزک خو زنگای خطو کاوی دوستانو دیر زیاده من نستاسو دا چاکشکونا قربانم شم ماس را شیر صداسی دیوی چی داسی نا چی خیر تا او شکل تا زیان واروی
داسې نه چې خېټې ته او شکل ته زیان واړوي بل ته دومره نه لکه چې ځان ته تاوان او غلا رشوت پردی حق سړی داسې کړي غلا رشوت پردی حق سړی داسې کړي غرق بشي رسوا بشي بدی به په ځان واړه او وایي چې دا خاوره د هر چا ده او هر څوک پکې حق لري دا خاوره د هر چا ده او هر څوک پکې حق لري او ګور کې به د ځان ته لړمان او ماران واړه وایي چې ړوند شي عقل فکر خدای د دې لپاره درکړلو رښتیا ړوند شي عقل فکر خدای د دې لپاره درکړلو خیر ښېګڼه خاورې ته ولس ته احسان وایي چې ډېر داسې شول شکل یې خراب خېټې سترې شوې ډېر داسې شول شکل یې خراب خېټې سترې شوې ځان وساته داسې نه چې هلته کاروان او بیا وایي چې خدای به دې ذلیل کړي او په اور کې به دې وسوځي امین خدای به دې ذلیل کړي او په اور کې به دې وسوځي کله که په جنگ کې او جګړه دوه مسلمان واړوي او بیا وایي چې نور کنه سمېږي نو چې چلی هم خیرا کوم نور کنه سمېږي نو چې چلی هم خیرا کوم او ځمکه په تا تنګه شه او پاس په ډیران واړه اویا ای چې کله ناس کله غوسه په پیګه مازه آها تکا سا آها کله ناس کله غوسه په پیګه مازه ز سړې بر ور ما مزدګار دای کړل دا مننه کوم چې چلی صاحب نشه داسې تیز و بخي مو دا کې څه داسې خز نش وزیر ولای زکه زا په غوګه کې لګ دریند غونډه یم خو ورو ما نه خو بیا یو چې صاحب کیوی اسن نو و یو بل بشر خان اور دور داسې پرار نه وخت او چې وخت نه لرلو په زور مر نه ولا او تموت ګډ شیر و خیر خدای دې بیا خو بیا خو زنه زنه خلق د ښه خیر وی دا وطن چرته جوړوي د خلق د کسبت یلی وی ما نه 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 کما ایس ښه خیر وی می ګبل داسې شاعر لري چې بلا ورځ مل د خ بیا ولا او کوغازي کلام داس داس خیر و چې ور نګد شو ما نیم شعر یلی کلا او بیا ما غراز نه پو یو په خیب کې لیکو د شاعر نوم دا ښه خیر وین زر ګل صاحب راز بیا دریسخاوی مار دریم یوما تعال کی جی تان نہ دای نہ خی منز دا دل تا شیو دای جی ککر دی په غضب ګړو لی و ری دی ګړو تو پاکا ککر دی په غضب ګړو لی و ری دی ګړو تو پاکا و د سو په ور کې سپیل ری دی ګړو تو پاکا څوک په بدای وړه وې چې ګورخ کې وطن نه څوک په بدای وړه وې چې ګورخ کې وطن نه بیل مو کې خپل نه پر دې دې کړو ته پاک پرلې دې کړې کونډه خو بچی دې ته مون کړل پرلې دې کړې کونډه خو بچی دې ته مون کړل اسې دې تباکړو وچ لرګي دې کړو ته پاک امینو ډېر دې تخشول وی چې پڅان کې وی سارا وی ډېر دې تخشول وی چې پڅان کې وی سارا وی ولا چې ډېر ځلې می با زخمی دي کړو ته په دا خيري خبره ده کسه انځر ګولا خپل ځنې تابا کړه کسه انځر ګولا خپل ځنې تابا کړل میرانی زون تا وی خو ویر خواندی دی کلو تو پاک میرا پانی میرا پانی خوش آمد خدا رو را خود دا شیر وکی
کرند کدال است را خام یورد خور دیدم بیاون اگر دیدم دست لگی کاسه تر مخ کشی دست نچه دسکیرشی ابری شربات را تر جور کهی ورد کیه یا ایچه سترگی می تو تا تیرا والی تا که تا کسا سترگی می تو تا تیرا والی مخ که چه کولی آتانی نویده پیغلی آتانی نویده مانانا کما ډیر ماسرا جګه گئی زکا دا څړتا خلق می ویني انا دا چوکا یم تا وای بیا خچې تا وای چې لاسګین لاسګین ورو چا وای خالی د حاضر تا وګرا وای خو بیا هر شپ مو پرې کی بیا مانانا کما یس که خیر وی می یو بل داس شاعر لری چې ونه تا و درې بخ پر ور پوزي سروایب کو کو یغه نه بیا بیا داس دا وډه ونه لاندې کړي زکا چې خدای واکه خیر وی واز ونی ور کړي د چې دا وډه ونه خچ پچ کړي زکا چې دا غوانی ما خو پرای بده ونه په سټی کې وی ی دغه شاعر نوم دغه خیر وی چې نارغ وا السلام علیکم السلام علیکم جوړی جوړی ته بیا د ژوند خدا خ جوړی خ جوړی نه ماشاءالله نن خو ډېر ښه لایو رکه ډېر مننه دوستانو زما سره شیر دا هله چې خوخ مشي چې ارشاد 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 مننه تشکر تاسو کې نه چېګه ما ای چې ماکړه سیب ځان ته به ګران کړی ماکړه سیب ځان ته به ګران کړی ولی د ثبوت پر سان لیمان موخو بي ثبوت پچا نه لګو موخو بي ثبوت پچا نه لګو خسي به خپل ځان بدګومان کړی بل زل دی که سو ویل نو وای ورا پول سی جراب دی آیا نکڑی دیر منانا موک پخپل ارشیب که دیر شیان لرو موک پخپل ارشیب که دیر شیان لرو تا ویل چی دا با نکڑی او دا نکڑی دیر منانا خپل مسولیت وو پیژنا در کیکړه خپل مسولیت وو پیژنا در کیکړه نو هیڅ ویرا لې دنیا نکړه باشتی چنرګل کیسو ته پام وکړې باشتی چنرګل کیسو ته پام وکړې بیا بو نو زرا ګلا د چا نکړې ډیر مننه تشکر ژوند دی وسای مننه ژوند دا خدای دې ژوند الله رحم یایی چه سبود جگه غربایر ده خو تکسا سبود جگه غربایر ده هر وقت به نوی توزونی مسولینا مننه کما ایشی نارگ والا دیره مننه کما ایو چا تای کچه پیغام که ورسو خو دتا بخپل مالیم وی چه هر چی که وی بیا زبخنه غوړم کدا ستره بیرې کیسې سره کړې وي شیرونه یودا سه مودګوټ شیرې مسرا دایو چار تر لګا بیا یې چې بیا دې ګډای ولاب سو خوستل بازور کې صاحب ها تمره خو تکاسا بیا دې ګډای ولاب سو خوستل بازور کې صاحب ډېر غریبون دي کسا دا خو بیا زور کې صاحب په خار کې کورتا پرتا ګرځي چې پامیل وسوتی مزوري کوي یې په خار کې کورتا پرتا ګرځي چې پامیل وسوتی یې تو یې لوسه خو لاګیا وی دای پولډور کې سای بس دا ډا ورځ وب سو وخته چې دل کورتا لوټ شي تاګه بس ډډ ورځ بس ډډ ورځ وب چې دله کورتا لوټ شي دمره ستړي کې چې جنگ ته یې مجبور کېسا ته دا سما وای چې تل به په چوکا اینده ومه یا خبره ده ته دا سما وای چې تل به په چوکا اینده ومه خدای دې واورې زیاته خلک ته وي سور کېسا مننه کوم یا واسه تا اولا اخپل بی پچاو کنده بی لور واسه تای چی بیا و تای چی لازگین رو کنه را اخپل تیندی خرچاوان دای زنه زنه تا زنه زنه یا واسه تا اولا اخپل بی پچاو کنده بی لور دا زنه گره